پرفارمنس خو په خپل کرکټ کې مې ماشاءالله ډېر خو پرفارمنس کړای دا او کوم خو پرفارمنس دا چې ما کرکټ سره بدل سو نو هغه شپږ ځله لیک پرفارمنس و چې یو میچ کې مې ډېر خو پرفارمنس کومې نه په میچ هم سومه نو هغه چې ما کرکټ چینج کو او ما ته ډېر زیاته انرژي راکړه نو هغه د خلکو سترګې ما ته راوړولې نو هغه چې په ځان مې ډېر زیات باور سو او خواري مې هم نور هم زیات کړه.